بسم الله الرحمن الرحیم د ارانا تلویزیون قدرمنو لیدونکو سلام سهار مو بخیر خدای دې کې جوړ روغ اوسئ او ورځ مو بخیر پیل کړی اوسئ ډېر وضعیت نه غږیږو همکاران وایي چې مقدمې ته زیات مه ځه ځکه چې تماسونه ډېر لرو ستونزې ډېرې دي انشاءالله پاتمن صاحب نن له موږ سره په خپرونه کې میلمه ده تاسو که د پاسپورټ په برخه کې څه مشکلات یا ستونزې لرئ کولی شئ زموږ له د خپرونې له شمیرې سره په اړیکه کې شئ او خپله ستونزې له موږ سره شریک که شماره تماس برنامه ما 0-71-111-490 است و همین لحظه میتونین که با شماره برنامه ما تماس بگیرین و مشکلاتتان که در قسمت پاسپورت یا مربوط به ریاست پاسپورت است میتونین با ما شریک بسازین. جناب نورالله پاتمن سخنگوی ریاست پاسپورت با ما در برنامه حضور دارن. پاتمن صاحب ستړی مشئ، خبرانت بخیر علی. شلو سی خیر اوسی، تاسو هم ستړی مشئ. دا چې لومړی که تاسو ویلی چې ستونزې ډېرې دي، ستونزې به وي خو په هغه کچه هم نه، تر ډېر حل شوي دي. همکاران ویلي چې ډېر به نه غږېږي، په اول کې چې اړیکې ونیسو خلک ستونزې لري، نو هغه په دې معنا ده چې خدای نخواسته تاسو په ریاست کې به ستونزې د خلکو ستونزې به تاسو سره شي. بالکل پاتمن صاحب، که د نوي کارو ځکه موږ او تاسو وروسته لختره بیا نه یو ناست، نو اولینه ناسته هم ده چې په دې پاسپورټو په اړه باندې غږېږو. داسې څه نوي کارونه هم ترسره کړي پاتمن صاحب؟ په ټوله کې هره ورځ یو نوی پیل، یو نوی کار وي طبعا. یو خو دغه ده چې پاسپورټ ریاست کوم کلنی پلان یا میاشتنی پلان یا هفتهوار پلان یا ورځنی پلان، د هغې په تطبیق باندې موږ مکلف یو او دې ته ژمن یو او دا تطبیقوو. او په څنګ کې موږ په تېر کې یو څه وعدې کړي وې چې موږ به په مرکز کابل کې یو شمېر سایټونه پرانیسو، او دا مو هم ویلي وو چې هغې چارې یو څه مخ تللي دي. خو اوس به دا هم ووایم چې دې چارې مخ په بشپړېدو دي، یعنې په دغې وختو کې رسمن موږ پرانیزو او د رسنیو له لارې به دغه پرانیستی وي. موږ به ټول موارد دلته تشریح کوو، نو کارونه تر ډېره بشپړ شوي دي. نو تر ډېره زیات کار، زیاتې هلې ځلې په دې وې چې موږ مرکز کابل کې درې کاري څانګې پرانیزو او دې ته موږ رسېدلي یو، او دغه کوم پلان مو چې و، دغه کومه وعده مو چې د خلکو سره کړې وه، دې ته نږدې شوي یو. او په څنګ کې موږ د پاسپورټ ریاست هغه ډېر انتظار د هېوادوالو هغه مو تر ډېره کم کړی دی، یعنې مخ په ختمېدو دی هغه، یعنې کله چې دغه څانګې پرانیزل کېږي ورپسې د هېوادوالو هغه ډېر انتظارونه به هم نور خلاصېدو دي یا ورسره ختمېږي او ختم شوي دي. او بل هغه کسان چې په سیستم کې ډېر انتظار پاتې شوي وو، دوی ته مو زر زر نوبتونه ورکړل، موږ هغه کاري ظرفیت ورته لوړ کړ. په ټوله کې د پاسپورټ ظرفیت مو د 12,000 شاوخوا ته ورسوو، دا د هېواد په کچه یو لوی ظرفیت و، او موږ دې ته ژمن یو چې دا ظرفیت تر دې هم لوړ کړو او هڅې به په دې کوو چې دغه تر دې هم لوړ شي. او په څنګ کې د پاسپورټ ریاست د تشکیلاتو موضوع د سایټونو دغه راز په داخل کې دا نهایي شوه، او په ورسره هغه امکانات هغه سهولتونه چې یو مراجع یا په سایټو کې یا په مرکز د ریاست کې ولري، و هغې هم په ټوله کې کار وکړو، هغه هم سره برابر کړل، سره جوړ هم کړل، سره آمده کړي هم دي. او دغه د ویش لړۍ هم په ولایاتو کې هم په مرکز کې چټکه شوې ده. شاید تاسو هغه زموږ سایټ چې کړی وي په 15 شاوخوا ولایتونو کې زموږ هغه د هېوادوالو غوښتنې صفر ته رټ شوي دي، یعنې زموږ سایټونه 24 ساعته خلاص وي، هلته تر ډېره هېوادوال نوملیکنه نه کوي، یعنې غوښتنه نشته هلته نوملیکنه څوک نه کوي، یعنې هلته هغه هېوادوالو غوښتنې ته موږ په ټوله کې رسېدلي یو. نو په ټوله کې دغه خدمات روان دي، ښه دي، او هڅې دا دي چې تر دې به هم یو څه ښه کېږي. سلامت اوسئ. تاسو د سایټو په اړه وویل کابل کې ولایتو کې هم ژمنه کړې وه، په ولایتو کې هم داسې؟ ولایتو کې خو موږ پلان دغه و لومړی کې چې ویلي وم او اوس هم چې وایو چې موږ مرکز کابل کې د دریو څلورو په شاوخوا کې څانګې پرانیزو، نو موږ د دریو کاري څانګو پلان نهایي کړی او په څلورمه باندې به هم په راتلونکي کار کوو. او په ولایتو کې موږ په شپږو زونو باندې هلته مو ظرفیت لوړ کړ، هلته مو
بشری ځواک زیات کړي یعنی کارکونکو مو زیات کړل د غراز هلته کار ډیر سو هلته غوښتنې ته زر رسیدګي کیږي هلته مو دوی ته ظرفیت اضافه کړی او دغه راز په نورو ولایتو کې هم هغه یو مدیریت اکتفا کوي ما مخکې وویلې چې یعنی پنځلس شاوخوا ولایتونو غوښتنې صفر ته رسېدلې که هلته موږ بل سایډ دوی ته خلاصو نو هغه د دې ضرورت نه پیښېږي ځکه هغه زموږ یو سایډ غوښتنې ته هم د دې هغه خلکو غوښتنې ته رسېدګي کوی شي نو ښه دغه ده چې په مرکز کابل کې دا چې نفوس زیات دی دلته غوښتنې ډېرې دي او د ټولو ولایتو کار موږ دلته اجرا کوو نو کوشش هم دغه دی چې موږ دغه څانګې په مرکز کابل کې خلاصې کړو بیا که په راتلونکي کې اړتیا لیدل کېده یا ضرورتونه وو بیا به موږ ولایت ته په کتو رهبري به پرېکړه کوي هغه ولایت به ګوري غوښتنې به یې ګوري بیا موږ تصمیم نیسو سلامت اوسې اړیکو پله ولاړ شو چې همکاران همواره تاکید کوي چې اړیکو ته لاړ شئ بریم به طرف تماسا ببینیم که کدام بنده روی خط تلفن است و چی مشکل داره بله سلام صبحتان بخیر بله سلام علیکم بخیر باشین بفرمایید برادر کی هستین از کجا تماس کرد موقعیتتان را تغییر بدین لطفا که صدایتان را ما درست بشنویم صدایتان قطع وصل بشه بله بفرمایید متاسفانه صدایتان درست شنیده نمیشم بریم به طرف تماس بعدی بله سلام صبحتان بخیر بله سلام علیکم رو و علیکم سلام میروانی رو را چوکی لکم زده علی کنی اولی کندهار څخه خبرې کوم ورور مقصد مې ستاسې د موضوع څخه بهر دی خو دغه موقع مې غنیمت وګڼله چې ما ستاسې څخه یو خواهش وکړمه چې دغه د کندهار ستاسو دغه برنامې چې دي په دې کښته کیفیت یې هغه آریانا نیوز خو مو بېښه ورکه شوې ده خو زه د دې ډېر مینهوال یمه که داسې ستاسې کاري طرف د کندهار په دغه ادرس دقیق وایه ورور د کندهار په کومه سیمه کې ډېره زیاته مننه اړیکه کوم انشاءالله د تخنیکي همکارانو سره دا موضوع شریکوو چې انشاءالله ستاسو ستونزه هم حل شي ډېره زیاته مننه میریم به طرف تماس بعدی بله سلام صبحتان بخیر بخیر باشین بفرمایید برادر کی هستین از کجا تماس گرفتین و مشکلتان رو بگویید ما اعتراف به تماس شدم ما مشکل ما اینه که ما اعتراف به کابل ثبت نام کرده بودیم برای پاسپورت آنلاین بله باش با کابل بالا آماده ما به بیش ما نمیتونیم بیاریم بیشتر از ما رسول بکش آیا میتونیم ما اشتراک کنیم و بیایم به کابل دوباره پاسپورت خود بگیریم یک بار دیگه بگوین پتمن سبز خو متوجه نشون دست زم پریپوینس یک بار دیگه یک کم با صورت صحبت میکنین اگر باشتا اگر صحبت کنین بفرمایید مشکل تا دوباره بگوین ما به سبتنام آنلاین سبتنام آنلاین کرده بودیم بله ما آمد به کابل حالی ما تیمی سما نمیتونیم بیاییم بیشتر از سما کل کشه آیا میدم پاسپورت به کابل یا نه بله شما در کجا هستین فعلا؟ هرات در هرات بله پتمن صاحب در این مورد معلومات برتان میتونیم انشاءالله بله پاتمن صاحب ما غا دوی فکر کم سب نام کړه نوبت هم وته نوبت را وخت دی له وخت ته وخت زين زو به تو وای سینا نه تاسو وای به تر او دوی کوش هر وخت کوش زکه مونږ د هوادوالو ستونزې په نظر کې نیولو سره د پروسام د کایت څخه وباسل ده یعنی دوی هر وخت کوي شي چې راشي یعنی هر وخت میتنن کې تصمیم خود بیګیره فرمه خود پرنٹ کونه ورسته می پاسپورت بین ما برشان اجرات میکنه ان تعالی ایتو قاعده شرط نه مندیم کې یک کس غیر حاضر باشه با وخت خود نه مده باشه ما اجرات برش نه میکنه میتنه کې بیا و اجرات برش تشکر برادر عزیز پر معلومات بیشترتان فرمایتان پرنت بکنین هر وقت زمانی که بخواین میتونین که برای ریاست تشریف بیارین و پاسپورتتون عکس نمایید یعنی شرطی وجود نداره که اگر وقت زمان سرش بگذره باز به شما کس پاسپورت نمیده میریم به طرف تماس بعدی ببینیم کدام بنده ماری خط تلفن است و چی مشکل داره بله سلام صبحتان بخیر سلام شما بخیر خواستین بخیر هستین سلامت باشین بفرمایید برادر کی هستین از کجا تماس گرفتین و مشکلتان چی است عبد الله سلام نیاز بیگ با تماس گرفتین برادر ما در اول حکومت امارات قیش از امارات چی کده بودم از امارات علی سیره
چیره روی سر کده بودم اون چیره پاسپورت ما الکترونیکی بله بازنمو اسناد هست پیش اومدم ریاست گم شد تاریخ های بانکش هم تاویل کده بودم و جام باز گفتن که با رفت همون بیشتر تبدالاش کردم باز دو چیزای کنم در سیستم نیست همین تاریخ های بانکی هاش در پیش ما هست از کافی هست یعنی را مدیر سا در خواهش بگرم که نظر به ما وقت چه رقم پس بعد از جاریم سلامت پختن داری پتمن سیم؟ نه تشکر بسیار زیاد انشاءالله پتمن سیم پاسخ میتن برد سلامت شد پتمن سیب دیده ورور سیستم پاسپورت ای رکم است اگه اسناده کسی گم شوه یک فرم آنلاین است باز میتونه که سیستم دیگه برش خود پرینت کنه و اگه تروفیشن تحویل کده باشه ما باز دیگه استلام برش میتیم شبه تروفی ما یک استلام با افغانستان بانک میتا افغانستان بانک طبق اونمو یک تروفه دیگه برش چیم میتا کنه که داشته باشه طبق اونمو دیگه تروفه برش پرینت میکنه و اجرات برش میکنه و که ایدوی اسناد رکسی وی یا ایدوی احکام رکسی وی دوی که ویشی چه دی سره یا نملیکه نو کی یا هم که ورسره وی اغا بیرت پرینت کی رای وڑی مونگ دوی اسناد تا پکتو بیاد زلی جرات کو و ایدوی اسناد گورو برسی که وی یعنی چه خورست بیا تصمیم وردنیسو که پرینت ورسره نی یا احکام ورکی بیاد لسره نملیکه نو؟ دوی با دی سره نملیکه نو کیوی کلی چه نوبت رسی گی اغیت چه خورست مونگ دوی تا بیا جرات کو و پاسپورت ورکو سلامت و سهی میریم به طرف تماس بعدی ببینیم کدام ملنی ماری خط تلفون است و چی مشکل داره بله سلام صبحتان بخیر سلام صبحت بخیر زنده هست اکمان باش افتیان تانجور بخیر باشین بفرمین برادر از کجا تماس گرفتیم مطلب میبرم که حمد هستم از ولایت قندر و میخواستم یک پرسان از جناب کنم از من در پاسپورتم تقریبا یک چهار ماه مانده الکترونیکی پاسپورت بله میتونم مالی ثبت نام کنم در اینه که وقت ما مانده پیش از پیش یک ثبت نام داده کنم به خاطر تمدید کردنش یا نو پاسپورت چه کسی با میره کنم و چیزی از اینه که ثابت سر پاسپورت نو می آمد سر نو ما از اینه می آیانه بله بله درست انشاءالله پتمن صاحب در این مورد براتان پاسخ خواد دادن بله پتمن صاحب ده کوشی چه نوی نملیکه نو کی کندار سایت خلاص ده بله و ظرف دی افته یا زر دیگه چخه دوی تا نوبت ورکوی او خپل تای مراحل کوش یعنی کچم چلور میاشتی پینزه میاشتی یو کال شاوخه که پاتی هم وسی مونگو دوی تا نوبت ورکو اگه چخه روست داده تا کاری کم پروسیجر چی ده اگه ورس را پا مخلو او پاسپورت ورکو او پا بایو که هیچ دول کم بدلون تغییر نرازی او نراغلی ده اگه ثابت بایی دی کم تاروفه چی تا تا سیستم در کیوی ده اگه تاروفی پا اساس تا دی افغانستان بانک پا خارج چنگه که پلی پیسی تاویلوی سی ده اگه چخه ورس تا نور بعدی تای مراحل کوی یعنی اما پخانی قیمت چی پاسپورت دلده واسی ماشی؟ او بلکل سلامات شما میریم به طرف تماس بعدی بله سلام بله سلام بیادر روز بخیر روز شما بخیر بفرمایید کی هستین از کجا تماس گرفتین و مشکلتان رو بگید سران اسم از کارو کارتینه و ساترین پاسپورت بفرمایید مشتایم بفرمایید پاسپورت موقع کشکوره شده بی سیستمش چی رقم میشه اون گرفتی مگفتر اینلاین چی کو ساترنام کو بله درست، انشالله پتمن صاحب معلومات برتان بده. اگه کدوم سیستم تسکولت به مردم باشه خب از بسیار جنجال میشه باز شست ما پای ما یک تا متظیر باشه باز ما فلسیار بر ما جنجال میشه و ما کلی سرش چیسی یک صرف پس نوش میکنه درست است. تشکر از تماستان بله باشیم بخیر باشیم بله پتمن صاحب زینه خلق پتمن صاحب اصلا معلومات نلریده گرچه من هم یاد سستون سر مواجه و دست ده خو زین خلق بیخی اغای ابتدایی معلومات هم لاری چه پاسپورت و چه رقم تمدیدی گی یا مثلا چه تا مراجعه و که آنلاین چون رو وقت نیسی منگو پخپل و طولانیزو پارنو که پا فیسبوک پارنا پا تویتر پارنا پا یوتیوب پارنا بانده منگ هر اورزی پاسپورت هرون طول موارد تشریک کوو او هیوادوال کوش چې غیر څخه استفاده وکي پښتو باندې لیکل شوی دی پاسپورت میر یاسد په نامه زمونږ پاڼه ده مسلسل نشرات لري پاڼې ډېرې جوړې شوي ولې زمونږ پاڼه چې ده مسلسل نشرات لري
او تاسو دغه څخه دا در کوئ چې دوی دغه پانه دوی یعنی په ټوئیټر کې مسانه پیدا کوئ شي او په څنګه کې کدوی غواړي چې پاسپورت واخلي وخت پورا شوی دی دوی نوینوم لیکنه وکوي کله چې نوینوم لیکنه کوي ما مخ کې ویل چې اوس هغه ډیر انتظار چې خو به یو کال 12 میاشتې شاوخوا یو چا کو هغه رقم کړی دی حتی میاشتو ته رقم کړی ولې اطمینان دغه دی چې په دې وروستیو کې دا به د میاشتو څخه هم راټیټیږي یعنی موږ تاسو ته ډاډ درکوو ډاډه وایه موږ چې کومې خبرې کوو هغه عمل ته رسوو او رسول یم دي په تیر کې ویلې چې دغه سایټ کې حجوم ډیر دی هیوادوال د انتظار وکړي لومړیتوبونه د نورو ته ورکړي زیات ضرورت دی هغه و چې هغې نه وروسته موږ دغه سایټ کې څومره کسان زموږ سره ټول ته نوبتونه ورکړل تر دې ځایه هم رسولې اوس دغه نوبت ورکونه دغه ډیر حجوم دا کم سوی دی د غوښتنې مې څه کم سوي یعنی 15 ولایتو کې زموږ ظرفیت یا د هیوادوال غوښتنې هغه صفر ته راټیټ سوي دي او په څنګ کې موږ دې ته ژمن یو موږ تاسو په یو کال 15 میاشتو شپږ میاشتو انتظار کې نه پرېږدو دا ځل دا ځل تاسو ته موږ زر زر نوبتونه درکوو او دا اطمینان دی چې تاسو که نوملیکنه کوئ تاسو ته به موږ نوبت درکوو او په زرو عین وخت کې به یې درکوو او په ښه لار یې هم همدغه ده چې تاسو هغه اصولي راشئ د غیر اصولي یا غیر قانوني کړنو یا غیر قانوني غوښتنو څخه لاس په سر شئ په دې برخه کې چا په وعدو د چا په پیسو د چا په احکامو د چا په څو چا په څو مه غلطیږئ پاسپورټ ستاسو قانوني حق دی نوملیکنه وکړئ کله چې نوبت درکول کیږي په خپل نوبت سره راشه پرته له دې نه چې یو چا ته سوال وزارئ وکړئ پرته له دې نه چې یو چا ته ووایئ چې زه پاسپورټ غواړم موږ ټول دې ته ناست یو او دې ته ژمن یو چې موږ به ستا فورم ډېر په عزتمندانه او په شرفمندانه سره ترسره کوو اجرات به درته کوو نو ښه دغه ده چې ته نوملیکنه وکړې او زموږ په دې سیستم ته باور ولرې دومره زیات انتظار کې نه پرېږدو موږ تا ته نوبت درکوو سلامت اوسئ پاتمن صاحب د خپرونې وخت پای ته رسېدلی د خلکو ستونزې بیا هم ډېرې دي مخکې لږ ذره حیران شوی چې د تاسو د ریاست به انشاءالله ډېر ښه پیشرفتونه پکې شوي دي او موږ د ښه زیرې سره ځو کوشش به دغه وي چې موږ په راتلونکې اونۍ یا بله اونۍ کې موږ دلته هیوادوالو ته به هغه خپل زیرې ډاډه وایو او دوی ته به هغه پروسیجرونه تشریح کوو یعنی دا ډاډ شته دا زیرې شته او په نږدې راتلونکي کې دي او دا به ستاسو سره شریکوو سلامت اوسئ ډېر زیات مننه پاتمن صاحب له حضورنه مننه خیر ستاسو ته هم سلامت اوسئ بینده عزیز بخش صدا شما دمینجا به پایان میرسه تا برنامه بعدی که ما شفیق عمری در خدمت شما حاضر میشم شما را به خداوند بزرگ و بینیاز میسپارم ادامه برنامه را با همکاران عزیزم بعد از یک وقفه فراموش نکنین خدا نگهدارتان و خیر روزتان خوش